Dara, prima, come بسم الله الرحمن الرحيم مشكو اسلم يوازي د ننګرهار د پار لامنه د کونړ لغمان او د ننګرهار د ټول ولایتونو د مشکلات د پار راغلي و چې دلته طوفانونه راغلي و بارانونه وژلي و داسې بیا د لیکدر امیر المؤمنین له خوا څخه موږ ته د شهیدانو او زخمیانو دپاره پیسې هم راکول سولې د شهیدانو دپاره 1,00,000 افغانۍ د زخمیانو دپاره چې سختې 50,000 او بیا 40,000 10,000 تر 10,000 پورې نو هغه دپاره راغلي و بیا چې دلته مو معلومات وکړي دا طوفانونو دا پیښې چې شوي وي په بېسودو کې او ډېر په سرخرود کې او په چکوټ کې او په خپلو په مرکز کې دلته د تورخم د عمري کیپ مو واورېدله بیا نن رالو دلته چې عمري کیپ مو ووینو هغه چې موږ دلته ولیدله دا اوس ستاسې وینې ده خیمې چې نړېدلې دي تقریبا 900 شاوخوا خیمې داسې سوي دي چې دا اوس ستاسې ته وینې چې دا د کیم مسور وایي چې دا بیا د جوړېدو نه دي دا ورته موږ نورو خیمو ته ضرورت لرو زخمیان سوي دي هغه زخمیانو سره مونږ څه لږ کومک وکړي هم په ماجرینو کې هم په ډاکترانو کې هم په دا کارمندانو کې چې دلته څو اته دي که دولس کمیټې دي زخمیان سوي وو د افغانستان د اسلامي عمارت د ریاستل وزرا د محترم مقام لخوا د حوادثو محترم وزیر صاحب الحاج نور الدین ترابي پرون ننګرهار ته تشریف راوړ او د دوی تشریف او ورې سره سم یعنی هغه د مای مونکړه د شهداو هغه کورون ته ورغی او هلته د شهیدانو سره چې کوم مرسته د فی شهید په سر باندې یو رقم افغانۍ و او هغه توضیح کړه همدارنګه نن هم محترم وزیر صاحب دغه توضیح لرله د شهداو کورنو ته او همدارنګه صحت عامه کې چې کوم زخمیانو د هغوی فی نفر سره 50,000 افغانۍ مرسته وکړه اوس موږ عمري کیمپ ته راغلي یو چې محترم وزیر صاحب همدلته موجود سفر یې راوکړ نو د عمري کیمپ تقریبا چې زیاته حصه چې همداسې کچا آبادي و خیمې وي هغه تخریب شوې ده او ډېر سیستمونه یې د منځه تللي دي نو دوی دلته راغلي نږدې چې دینه لیدنه وکړي او دا وګوري دې هغه ضرورتونه معلوم کړي هغه د ځان سره ویسي هلته شریک کړي او دې کیمپ لپاره چې څومره ضرورتونه وي او څومره هغه ستونزې رامنځته شوي دي څومره د مشکلاتو سره دلته خلک مخ دي چې هغې ازاله وکړي